حال کو توای مخکارا کې لمبر را کې ال بدن کار ما ته وی نه نه شرانت لی موږ تو اوس را باندې ټول لا ټولی گوچ سم هوا هيا بس جامې وې د نو بس کنه وې دې سړک تل داسې بس وې چې ساز از موږ نه سوک ته پوس ما ته غریوان ته ما ته چې ګم دین ما ته جامو ته لاس را وشو وې اوس په چې ګم دین وې موږ تنه بوې جامې وباسو تنه به زموږ ته پوسو کوکی نوم زما را جوړې دي ز دی سپتا او ای سی سپتا مخاطب یم ڈی پی او سپتا د نوخار پر روډ باندې چې دا کوم راشد نومې الک دی یا کونسلر دی یا ناظم دی دا خبره کوله وی زه چې کوم دی نو وی دلته تور سری راځي او زمونږ دا کوټه د وړو دا کوټه یې دا بړو شي لهذا زما دا کور والا چې کوم دی نو دا لاړه چې کله دا لاړه نو دی ول خپل کارډ ورکو دا یې عزت خلک یو چې دی ول کله خپل کارډ ورکو نو دا ونې وته کارډ روبشته ډیر زیاته بدتمیزی وسره کړه کنسل وینا بدره دی وته وی ز ورلم مو پسې مو ته تاسو چې کوم دینو يم تاسو دې لپاره چې کوم دینو دا په سوشل میډیا باندې راځي چې زمونږ د کوټو دی بړو شي او تاسو چې کوم دینو مونږ د تور سره خیال ساتو د تور سره عزت کو او مطلب دا چې کوم دینو زمونږ د کوټه ډی سی سی او ای سی سی بړو کی پورت والا یې دا بړو کی نو دا دې لپاره چې خلکو بي عزتي کوي لهذا زه چې کوم دینو ډی سی سی نه دا ای سی سی نه دا اپیل کوم چې دې چې کوم دینو دې د خلکو بي عزتي کوي دې د خلکو بي عزتو ته ناشتي دې چې کوم دینو دې د غری کنجران دي بي غیرت دي زه چې کوم دینو زوس د خپل زنانه پسې ورل مو ته مير يم تاسو زنانه ته ولې دا کنزل کوي ولې وته بدر دوايي نو هغه ماته لس راوچو ماته په جواب کې وي ماته وي دا چې کوم دینو وي دا زمنګ زه دي دا ستازه نه دي اوس په نه چې کوم دینو ماته غریوان ته ماته چې کوم دینو ماته جامو ته لس راوچو وي اوس په چې کوم دینو وي مونږ تنه وي جامې وباسو تنه به زمنګ ته پوسو کوکي نو له خاصه زه دې سې ته دا اپیل کوم د دې میډیا په وساتت باندې دا وته درخواست کوم دا وته یو زری مینت وته کوم زه یو ډیر بی وس انسان یم چې دا کوټه یې چې کوم دینو دا دې سي طریقې سره چې کوم دینو دا یې ختم کړی شي او دا یې چې کوم دینو دا یې بالکل چې کوم دینو دا دې دا اوره یې چې کوم دې دا یې دې راشد الکتا نه ملاوي زکه چې دې چې کوم دینو دې د خلکو بي عزتي کوي او دې چې کوم دینو دې زنانو بي عزتي کوي او دې نارینو او بل خبره ده ماته وی بیر ویته نه وی اوس چا میو باسم تو زولم نو له خزه دا د چې کوم دې دا د کردار دی دې زنانه ته وی وي ستاسو مانه تاسو کی ستاسو مانه سو تاسو کی د دې داسې کوم دینو دا او داسې کوم دینو دا زموږ مطلب د چر صدې قانون دی د دې د جمع اول سره د دې ویر وی درغه وی ستاسو مونږ نه سوک ته پوسو کې وی تاسو نه مزا جامو پاس دې ته وی نو زه وړو لور علم نو ما ول خپل کارډ ور کول په کارډو نه راخذونه نه اشتل حال کو ته وای مخ کارا کې لمبر را کې ال بدن کارډ نو ار سړی د عزت سم خو سوک نو کارا کې په لمبر سې کې دا وړو په لمبر نه دي نو چې بیا یې کارډ واشتو او راغې نو دې جنگ لګاو دې راګیر کو نو بیا ما پسې راغلې به ته یې وی دلته زنانه رانو وي ته مخکاره کړه چا به ته زه خو لومره هغې ما ته یې وی مخکاره کړه ټول لا باندې راټول شو وي تا به اوس موږ نه څوک لاسې څوک په دې رانه ته او د دینه کارډ واغېشته وي کارډ د نه واغېشته او هلی ته واغېشته چې ده ته ځان بیا خلاصه او نه یې پرېښود نو ده ته په هغه خپل کارډ باندې چې سیب دې ځان خلاص کړو وست نه جامې وباسو او وست نه پرېدو ټول لاندې راټول شو زه باندې کړو بیا مزان سره ماشوم رواره راوس یا راته بار ولاړو بیا غره ونی ونی پرې هو خو چا مته داسې نه وی چې پرې راحل کوې دا بدماشان دی وی دي نه سوک تاسو نه شي نو ما وی بس زمون تاسو ته ته خدای او کې ما ته وی نه نه شرانت لی وی مونږ تاسو سره باندې ټول راټولې گو چې سم هوا هيا بس جامې وی دنه وباسو کنه وی دې سړک تل داسې وباسو وی چې ساز مونږ نه سوک تاسو او زمون بي زته دا خلک کینو دی په خپل اول حال کول دا نه مانه چې کوم دینو مانه زه بیا په دې دغه باندې پرې خورم په دې شرط پرې خورم وې ته مونږ نه پریدو نو مانه چې کوم دینو ماته یو کارت برکې وی اله به دې پریدو وې دا سي نه پریدو نو مانه یو کارت واغ شغیر نه لته سر کو نو زه بیا اله را پرې خورم مالې کپلو ته لاس واچو زما کارت غي سره زما کارت غي سره